مات په خاطر کا پر سکون او په امن په طریقه باندې وشکول سر ته ورسېل هر څنګه هغه خبره هغه پریشان کن خبره هغه غم جنې او بعدې خبره یا کومه سی وکیا چې مونږ په تاوان په بجادې باندې بدلې را نغله شکر الحمدلله مونږ د انتخاباتو رګال مخامه پورې صد بجو پورې مونږ اختلافات وو او سی وگان مونږ اختلافات نشته ان شاء الله اس قسم انت اختلافات نه مونږ یو بل کاندید سستا او نو یې کو بل دا خبره چې مونږ درې نشه سودا یا باندې ان شاء الله حساب کنی مادر مانه حساب په بل نشته باندې وځ کنه مو بل نشته باندې مونږ بل مرګره سر فرای زب کینی درې کورسی په درې وړه مونږ وې تا په ولا مرګری منتخب شو دا خوشاله خبره او بل چې کوم نور انتخاب شو نور مرګری او کسان والا او یوت والا او ازنانه سټ والا ام مونږ تا په نه وشو شپږ سټونه مونږ تا په لاره غلط ته نه غړ خوشاله خبره شته نشته ته ان شاء الله مونږ دغه شوندې ورولي دا چلوس او توي وسره او د غلکه خوشاله او ترکه پر مونږ د مون اخلو او په یو پیټ باندې وو او د غلکه لو چې څومره می څومره ترکه ورو وړي شو څومره رونګونی ورو وړي شو ورو وړو ان شاء الله په اتفاق او په د حاضر ان شاء الله او دا بل دا خوشاله خبره شي مونږ ما مخکې د خبره کړی و چې مونږ کوم کاندیدټ کوم امیدواران منتخب شو دا یو پارټی نه تعلق لري امالا اسی به مونگ تحریک اصلاحات مل گره رای و زم تحریک اصلاحات نا یو ایسایم یو دق جو یو زمدار سرایم نو انشاءالله مونگ پلتی میوادو مونگ سوچم یو ای و روان وقت که مونگ ده غیلکه خوشحاله و عزت پارا هر سونده که دمون اخلو خوشحالی و رانگان و رورو انشاءالله و مونگ یو اخول بندی و متفق و اتفاق و می انشاءالله به یو خبره که مونگ پشانی نرسی کم خبره شرسی به اتفاق و به دهد و حلکه و او کینو په اوسه کومه یی خامه خوي خامه کی جوړی گاوی جوړو ان شاء الله مزمو بیا مې ته ویل چې مونږه اختلافات یو گل مخمه پورې وو وود نور مونږه اختلافات نشته مونږ ورولی دو معنا یې سی به مونږ مشر دی مونږ خېل مونږ مشر ور دی شملاوار دی مونږ عزت نو کیدا مونږ مخکې محترم وو سه محترم بی دوه مونږ مشران مونږه کشرا او مزل او کو ان شاء الله مزل په ورولی باندې وی اس کے لیے اس قسم اختلافات تو نہیں بکے ان شاء اللہ وہ جو زل بیا مانا اسے بلا مبارکی ورکوم اللہ دن یہ دغل کے پر خیر کرونا وخلی والا من گور ولی دا شون سرا مضبوط کی و د شکم منتخب شو هو چې واخستو دا باندې زم مبارکی ورکوم زنه الله دې مبارک کی او مبارک شه والا دې کامیاب کمران لدی ټولونه اول ز چې څومره راغلي مشران او کشران یو که بهرانه ته پونه یې کوي موږ ته پیدا یې او خصوصي بیا د ولی خیل چې کوم کسان مشران او کشران راغلي او بیا خصوصي زر سلیم صاحب چې کوم د موږ سره په دا پینل کې ته یو اجنډا ته یو دستور ته یو آئین لاندې الیکشن ته ولاړ وو مقابله وي دوه کسه په سملولو ورشي یو سملایي موږ داسې مقابله نه شوې موږ صرف د وټ مقابله شوې ده و دغې حلقې مقابله شوې تپې و هغه مقابله نه شوې بلدیاتو کې دا تپې و دا کوم دی بیا شاته شي په دا کې د حلقې خبره وي په غونډي ون باندې چې څنګه زه چیرمین راغلم دا شانته ودی ما سره وایس چیرمین وي زه دله مبارکي ورکوم دغې چې د دومره وټ واخستو چې په موږ سې وایس چیرمین جوړ شو و دنه سیوا او سرفراز جي نشته هغه په دریم نمبر راغی هغه هم زه مبارکي ورکوم چې هغې مې ته پې خدمت کوي و ان شاء الله تعالی چې تحریک اصلاحات پاکستان کومه پارټي رو چې کومې مونږ مشر دی چې هغه کوم ویژن دی الحاد شاجي ګل صاحب اوس مې هغه ویژن نه وي چې صرف د خولې ویژن وي ما ویګه مې سره په دوې بجې دا خبره کړې ده چې اوس و عملي کار وي اوس و ممبر سازي کېږي اوس و تنظیم سازي کېږي پارټۍ عهدې و تقسیمېږي په تحصیل په کلي په سطحه باندې و ان شاء الله تعالی چې ته یوه اجنډا او ته یوه هغه لاندې منشور لاندې مونږ به دا ټول سره د وروڼو غوندې وخت اړو مونږ به ټول سره مسالو حل کولو لپاره پر غونډه حلقه کې یو قسم خدمت کوو د یو بل مرسته وی کوو مونږ به دوه خیال ساتي دوه د مونږ خیال ساتي زه بیا هم د دوه ډېره شکریه ادا کوم چې دوه مبارکباد له دلته راغل و ان شاء الله تعالی چې مونږ به دوه جره لم شو و هلته یو مبارکي ورکوو او دا خبره چې ویګه د اوو بجو پر الیکشن وو مونږ په ټوله زړه طریقه ځکه چې مونږ حجرې مونږ جوماتونه مونږ مقبرې مونږ مدرسې دا ټولې کې یو شریک دي چې څومره وی سي
فور غونډي وندای اله غره نه روانه سره ملک شګه پوري ولې وړو کې نه روانه سره بیا تریګي مډل ټاون پوري دا ټول یو حل کړه دا وس یو کوم دی و دوه له مشترکه جو جهاد کو و زه بیا په اخر کې ته په ولې خیل د مشرانو ولې کشرانو و دی وایس چیرمن سیب چې موږ سره غلای سلیم سیب و راغلي ځوانان دغه ډیره شکریا کوم.